بسم الله الرحمن الرحیم. موږ باندې په دې لیکچر کې دا ایکسرسایز 4.1 دا اخیری کوېسچن کو 7 نمبر صحیح ده. دا آسان دی، 3 پارټس پکې. سمپلیفای د فالوینګ صحیح ده. 2y minus 10 divided by 3y دی او divided by y minus 5 دی صحیح ده. دا کوېسچن لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. دا کوېسچن آسان دي، نو پکې څه نشته. کوېسچن نمبر 7 ټیک شو. پارت 1 موږ راکړی دي 2y minus 10 divided by 3y divided by y minus 5 دا چې کوم دی نو سمپلیفای کولی. نو دلته کې د دې 2y minus 10 نمبر 2 کامن کوم صحیح ده. چې 2 تو کامن کو نو دلته به y minus 5 پاتې شي. دا دې سره ملټیپلای کا واپس دا راځي 2y minus 5 2 are 10 صحیح شو. اومقته واپس راځي 3y شو. کلم چې دا ډیوایډ تاسو کراس ته بدلوي صحیح ده. دا ډیوایډ چې کله کراس ته بدل شي نو دلته کې دا به الټه کیږي. دا به 1 over y minus 5 شي صحیح ده. الټه کیږي به نو اوس بچې دی نو دا y minus 5 او y minus 5 دا به کټ شي پاتې به 2 divided by 3 y شي او دا د دې سولوشن دی. ټیک شو. اوس په دا 2 نمبر پارت یو کو په دې کوېسچن کې ټیک شو. 7 کې به 2 کوېسچن دی موږ سره p divided by q divide r by q او p by q دا کوېسچن دی. ټیک شو. نو دا به p by q شي ډیوایډ چې دی دا به کراس ته وړي. ټیک شو. دا به الټه شي دا کیو چې دی. ټیک شو. دا کیو دا به بره شي او الټه به شي او دا آر پی به لاندې شي صحیح ده. دا به داسې راشي کیو بای آر کیو بای پی. ټیک شو. کیو بره لاړ او آر پی لاندې راغلی. ټیک شو. دا به اوس پی بای کیو شي کراس په خپل ځای لګي کیو چې دی نو دا او آر پی دی. ټیک شو. نو په دې کې تاسو وګورئ په دې کیو کې دا کیو سره کټ کیږي او دا پی دی پی سره کټ کیږي. ټیک شو. نو ګوره دا دې سره ما کټ کو او دا پی ما دې سره کټ کو. ټیک شو. صحیح ده. چې دا ما کټ کو نو پاتې ما سره شو سمپل کیو بټ آر. سمپل څه پاتې شو کیو ډیوایډ بای آر. زمونږ انسر چې دی هغه څه پاتې شو پی ام کټ شو کیو ام کټ شو صرف کیو بټ آر دا پاتې شوی دی. صحیح ده. زمونږ انسر راغی کیو بای آر. بل دریم نمبر پارت پکې دریم نمبر پارت مونږ سره دی a square minus 9 او a minus 6 او a plus 6 او divide a minus 3 a minus 6 دا کوېسچن هم آسان دی. دلته a square minus 9 دی. ټیک شو. دا موږ سره یو فارموله ده. فارموله چې دا داسې ده چې a plus b وي او a minus b وي دا برابري دا پهله د دې a سکویر وي بیا ماینس دا ماینس او دا b نه ده د دې b سکویر. ټیک شو. چې کله داسې راشي چې دوه ویریبل وي a پلس b راغلی او مغه ویریبل بیا پکې ماینس نو هغه د a سکویر ماینس b سکویر برابري. په بوک کې به تاسو ته دا فارموله موخه مغه دا نیکسټ چپټر کې دا فارموله را صحیح ده. a سکویر ماینس b سکویر a پلس b او a ماینس b دا د دې برابر دي. صحیح ده. دا نیکسټ چپټر کې 4.3 روان دی. دا صحیح ده. اوس تاسو وګورئ دلته کې دا a سکویر ماینس 9 دی. دا دغه فارمولې ته جوړیږي. ګوره دا بشي a سکویر دا 9 چې دی دا 3 کې سکویر راځي. ټیک شو. دا شو
a minus 6 a plus 6 دا ډیوایډ چې دی دا به زه کراس ته واړم ټیک شو دا ډیوایډ چې دی دا به کراس ته وړي دا به الټه شي a minus 6 په بره لاړ شي a minus 3 به لاندې راشي a minus 6 به شي a minus 3 به شي ټیک شو کلم چې ډیوایډ کراس ته وړي نو الټه کېږي ښه او دا فارموله به دی کې اوس مونږ یوز کوو ټیک شو نو ګورم دا a سکویر شو او دا minus b سکویر شو b دلته 3 ده صحیح ده a سکویر minus b سکویر a سکویر minus b سکویر دا b 3 ده دا د څه برابر a plus b وي او a minus b وي نو دا به موږ سره برابر راشي a plus 3 او a minus 3 ټیک شو دا سایډ دی دا صحیح ده نو موږ به دا سایډ یې ولیکو نو موږ سره راشي a plus 3 a minus 3 divided by a minus 6 a plus 6 صحیح ده دا a سکویر او minus 3 سکویر دا دلته کې ما سمپلیفای کو ها او نور په خپل ځای باندې راکو شو دا شو a minus 6 او a minus 3 اوس پکې کټینګ کیږي دا وګوره دا او دا یو بل سره کټ کیږي ها ټیک شو دا کټ شو دا a minus 6 او a minus 6 دا کټ کیږي یو بل سره څه پاتې شو موږ سره بار پاتې شو a plus 3 پاتې شو او لاندې a plus 6 پاتې شو او د انسر دی او دلته کې دا چپټر چې دی نو 4.1 دا ختم شو